فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. دولت، شهرت، پیسہ په دنیا کې دغه سیزونه انسانان غواړي. د پېښور په سیمه باندې موجود یم ګرانو ملګرو، لیدل چې دا دوه رونه دي، نابینا دي د بچپن نه، خو قرآن مجید ټول د دوی په سینه کې هر بهب زیر زبر پیش سره بالکل موجود دی. مشر کاري صاحب راسره موجود دی، د هغوی نه تلاوت سورۃ الرحمن، چونکہ ماتا ډیر زیات ګران دی، زما په زړه ډیر زیات ښه لګي. او کله دا عزت الله کاري صاحب راسره موجود دی. کاري صاحب، یو جهان مننه، ډیر مینه ستاسو په جونګړه کې موږ ته میلو شوه. سورۃ الرحمن نه سره شامل جی مننه، یو جهان مننه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاك الله، سبحان الله. ده آواز چې دی دا په سینه کې لکه د چاړه، لکه د توري لار کې یو سینه کې خهیږي. یقینا الله تعالی والا کو یو طرف ته د دوی نظر نه لګي، نو بل طرف ته الله تعالی یو ډیر زیات غټ نعمت ورکړی. نعمت چې دی هغه د دوی آواز دی چې د انسان په زړه کې لار کې. وړکی کاری صاحب برکت الله کاری صاحب سره موجود دی، او یو برسر نات شریف شامل پر خپل ویلا کې. جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. يدا محبوب دا كليم عجيبا دا زي زور کرم دا لا غسی تازا دا نمو دی وشوی دزڑ کورت میرا غلی نو یا واپس نزی سنیاز بنا مل من دا یا چی مثالی بلد زمکی پسر نیشتا حاغ کلی درب کور خان کا بادا نو دام نما چی تور تور غرونا دام کی دینو یا کسفا کد بلال ازان خانا دا نو پا اللہ قسم دیو بلنا خیست دینو یا
یک میرا دیکا ممبر کئی روزادہ یا تو بگارا د جانان خل وطن دینو یا پکی گرزا مدینہ خو مدینہ دا یو جہان مننا یقیناً مینوال استاد صبح خوشی بھی اور یو پیرا بیا د مشر کاری سیب د کشر کاری سیب یو جہان مننا د دوی د مینی اور کم مینه چې دلته موږ ته میلو شو یقیناً دا ما چرته هم نه ده لیدلې په خپل زندگی کې نو د دوی ډیر زیات شکریا ادا کو کاری سیب سمره چې مینوال تاسو اینی نو یقیناً ټول ته دواګانې کوي ستاسو دعا چې دا الله تعالی قبلې ستاسو په سینه کې چې دی د الله پاک کلام پروت دی نو ټول مینوال چې دی په خپلو دواګانو کې ضرور یاد ساتي د دې خلکو په څومره خلکو دا ویډیو ګوري یا سو دې ته دا ویډیو ګورو الله پاک د دې هر حاجت هر مشکل هر حاجت الله د خپلو غیب خزانو نه پوره کې څومره کوونو کې خفګانې الله د خفګانو په خوشحالو باندې بدل امين امين یقیناً ګرانو کتونکو ستاسو په تلاوت نن په زړه لګېدلې او نه شریف هم خپل رول لا یشجل لا ورکې اجازه د خپل ځان د خپل چاپیر شل ضرور خیال ساتي والسلام.